نو زمونږ او ستاسو دپاره دا دوه مسلې زده کول دا انتهایي اهم او لازم او ضروري دي. اول نمبر د مانځه طریقه، د اختر د مانځه طریقه. دویم نمبر که چېرته د اختر په مانځه کې د چا نه تکبیرات پاتې شي نو د حکم څه دی؟ نو طریقه خو یې اسانه ده. طریقه یې دا ده چې کله مونږ جومات ته راغلو او مونږ مانځه ته ودرېدو د اختر مانځه ته، نو نیت به وتړو. دغه نیت دا د زړه ارادې ته هم ویلی شي او په ژبه باندې ته تلفظ وکړې نو دا هم صحیح ده. یعنې که په زړه کې ستا دا خبر راغله چې یاره جومات ته راغلی او زه د اختر 2 رکعته لمونځ ادا کوم او بس امام دی او په دغه امام پسې زه ودرېدم، په زړه کې دغه اراده راغلې او بس دغه نیت هم کافي دی. او که چېرته ته په ژبه باندې وې چې نیت مې کړی د زړه د خلاصه 2 رکعته واجب لمونځ د وړوکي اختر یا د لوی اختر ادا کوم سره د ټولو تکبیراتونه په دې حاضر امام پسې خاص دی پاک لاره مخ مې د کعبې شریفې په لورو کې الله اکبر د تسلی دپاره د اطمینان دپاره، نو دا هم صحیح ده. اول نمبر خو دغه د نیت مسله شوه. دویم نمبر چې کله مونږ د اختر په مانځه کې اولنی تکبیر تحریم وکړو الله اکبر، د دې نه پس به مونږ په نامه باندې لاس کېدو سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك، چې د دې څه پورې مونږ ووې د دې نه پس به بیا وګونو د لاس پورته کړو چې الله اکبر، لاس به بیا زمونږ ځوړندې، بیا به دویم پیر وایو الله اکبر، بیا به لاس ځوړندې، په دریم پیر باندې الله اکبر. چې کله 3 تکبیرونه وشو د 3 تکبیرونه وروسته بیا په نامه باندې لاس کېدو. امام چې دی هغه به الحمد شریف تلاوت وکړي، سورت به وي، اولنی رکعت به ختم شي. د دې نه پس چې کله امام صاحب دویم رکعت ته پاڅېدو او په دویم رکعت کې کله الحمد او سورت وویلی شو، د سورت د ختمېدو نه پس چې دی اوس رکوع ته نشته، د رکوع نه معینه 3 تکبیرات دي. او په دغه طریقه باندې چې الله اکبر وګونو ته به لاس ویسو، بیا به لاسونه ځوړندې، بیا به دویم تکبیر الله اکبر، لاسونه به ځوړندې، بیا به دریم تکبیر الله اکبر، لاسونه به ځوړند وي. په څلورم تکبیر کې چې دی بیا به رکوع ته لاړ شو او بیا د سلام نه وروستو خطبه اورېدل د لازمي دي. اوس که چېرته د یو کس نه تکبیرات زواید چې دی دا پاتې شو، دی مانځه ته لیټ راغی، اولنی رکعت تېر شوی دی، یا دا چې اولنی رکعت کې امام الحمد یا قرات شروع کړی دی، اوس به څه کوي؟ نو که چېرته امام په اولنی رکعت کې موجود و، الحمد او قرات کې لګیا و او یو کس لیټ راغی، نو دی به ودرېږي، الله اکبر به ووایي، دغه زواید تکبیرات چې دی به ځان له اول ادا کړي، بیا به د امام سره شریک شي. او که چېرته امام په رکوع کې موجود و او د ده دا یقین و چې یاره دا امام لاندې کولی شم، په دغه رکوع کې به ډایرکټ دی ودرېږي او په رکوع کې به 3 تکبیرات ووایي، وګون ته لاس په دغه ځای کې بیا نشته، الله اکبر الله اکبر الله اکبر، او بیا سبحان ربي العظیم په رکوع کې دې شریک شي، نو هم صحیح ده. اوس که چېرته بیخي د ده نه یو رکعت شوی دی، په دویم رکعت کې دی د مولوي صاحب سره شریک شو، نو کله چې امام سلام وګرځو، د سلام ګرځولو نه پس چې کله بیا دی پاڅېدو، نو اول به الحمد ووایي او بیا به سورت ووایي. اوس د سورت نه پس بیا به هغه کم تکبیرات چې پاتې شو که په اول رکعت کې، هغه بدلې که اوس په آخر کې ووایي د سورت نه پس، او بیا به رکوع ته لاړ شي. دغه مختصر طریقه د اخترونو د مانځه، دغه طریقه د زواید تکبیرات وه. الله تبارک وتعالی د مولا تاسو له په دې باندې عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.